نننه خبره په بوس باندې کو. بوس بوس یو وخت زبردست خوراک ده، خو بل وخت ده د بوجونو ډکول د انتهایی ګران کار ده، دومره ګران کار چې اوف دا مټه دا ګوتې دا هر څه باندې تبو برباد کړو. دا وګوره دا زموږ نن حال ده د بوسو ډکولو د وجه نه. خبره دا ده چې یو وخت مونږ وایو چې پاکستان یو اګریکلچرل لینډ ده، دلته فصلونه د ټولو نه زیات کیږي او د دې د اکانومي انحصار په اګریکلچر باندې دی. نن راته پته ولګېده چې زمینداران تباه دي، زمینداران برباد دي. د دوی دپاره چې کوم بجټ دی، د دوی دپاره چې کومه سیزونه مختص کیږي، دا د هغوی دپاره کافي نه دي، ځکه چې په ټوکې م خواري دومره کړې وه چې ذلیله شوي وو. تلو به یې وه، تلو به ګایا ایسته، تلو به دا چل هغه چل. خدای پاکه چرته تې وزګارېږو نه شو تې وزګارې دی. کومه خواري چې م کړې وه نن د هغې سیله موږ ته میلاو شو، یو تروړه غنم او شپږ بوجه بوس. دومره زموږ ته ټول کال خواري، یا د پنځه شپږو میاشتو خواري، شپږ بوجه بوس، یو تروړه غنم. او راځو د دې چې کوم مصیبت دی دا زه تاسو سره شریک کوم در سره. دا وګورئ ویډیو کې مخکې ګورئ. خبره دا نه ده چې زه ګډوډ روان یم، خبره دا ده چې تریشر کوو او دا تریشنګ مشین چې کوم دی تریشر دا راغلی دی، او تقریبا یو ډیری غنم راته چې کومره ډیری کړي دي. بالکل ټینشن دی را سره چې خدای پاکه څنګه به کوو. اوس یو پیر مورته ودرو چې نه غنم شنه دي، دا وهی نه تریشر بندی اوس را بندی، یو پیر بیا خوره کړه، اوس به بیا زو غنم به ورچو. ولله دماغ هم خراب شي. دا زمینداران چې کومه دي که نه، زمینداران ژوند واقع ده چې ډېر سخت دی، دې قدر کوئ. موږ خو په تیاره راشي دلته وخورو ډک شو، او هېڅ قسمه سره سي ټینشن را سره نه وي. څوک به راوړي، څوک به تیاری، څوک به کرل کوي، څوک به ریبل کوي، څوک به تریشر کوي. نو ډېر ګران کار دی، پکار دی چې دغه غریبانانو دغه زمینداران خیال دې وساتلی شي. دا وګورئ دا جزان چې کومره په دې ټیم کې ولاړ دی، دا وګورئ زه تاسو ته ښیم. دا ملنګان دا تاویږي نه، بالکل د سحر نه چې راغلی وو دا ټایم شو، نمبر په نمبر باندې کار روان دی. او تریشر چې کومه دی ټول خلک راغلي دي. او تریزوی چې کومه مکمل مخ یې پټ کړی دی، داسې د لوپټې نه هیلمټ جوړ کړی دی، داسې ورته ویلی شو. ورے خوالے ورزو جیسے کئی شوکتا ٹیٹھ ہے شوکتا دا ولاړ دی. چېرته راغلی؟ پرشر دی وکړو، پرشر دی وکړو ولا نه؟ سکول دادا موږ پټه پس راکړی ده. دلو پټې نه بری ښه چک لګولی وای، څه ورته وایي؟ دا دې دا زمینداران دي. زمینداران دي دا چې کوم لري زمینداری کوي او تر شر ته راغلي دي. خیر دلته خلک څه سنه کوي. اوف ما اوس درته د دې پلس پوینټ ښیم. دا د کوم علاقې ویډیو چې ما په تاسو باندې وکته که نه، دې علاقه کې به پخوانو باندې خلکو غوبلې به کولې په غنمو باندې، د پاسه به غوایان ګرځول او یو موګی به ورته په منځ کې ټکوالی و. هغه موګي پسې به غوایان تړلي وو، تا وهل را تا وهل به. او دا غوبلو ته به موږ ډېر خوشحالېدو، ځکه چې موږ به تو هغې کې به م سړاو سرکونډۍ ورته وي، سرکونډۍ به م اړولې، مطلب ډایانې به م پکې لګولې.
او چې کله به غوایي مونږ ته رانږدې شو نو بیا به دې مونږه منډه وهله، او دې ضد ضد کې به هغه غنم دومره دومره ریزه ریزه شو، دومره به میده میده شو چې تقریبا نیمه ورځ به په هغې باندې غوبل وشو، نو مکمل بوس به ترې جوړ شو. بیا به د هغې نه خلکو کټونه راتاو کړو او هغې ته به بوساړه ویله، بوساړه به یې ترې جوړه کړه، او دغه بوساړه به بیا ټول جمع دغه غوایانو له ورکاوه، د غواګانو ته به ورکاوه. خو نن سبا چونکې د روډ فیسیلیټي ده، د روډ سهولت دی، او د دې روډ د وجې نه د خلکو ایکسس دلته انتهایي اسان شوی دی، د خلکو زندګیانې اسانې شوي دي، نو تریشر راغلی دی. چې تریشر راغلی دی نو د دې تریشنګ مشین د وجې نه مونږ چې کومه دی پخپله د پټي کروندم شروع کړه. پټی به مخکې شړ پروت و، اوس هم پرې غوزان کرلي دي، دغه شان څه نور څه میوجات میوجات پی دي. دا جوی مشین ورته خېجوئ، پټی کاری، پټی مو کارو، غنم وشو، کړاو وشو، اوس ورځئ غنم ریبئ، غنم اوریبلی شو، اوس یې راکوزوئ. تریشر ته انتظار، نن باران دی، پلاسټک پې واچوه، پلاسټک تې راکاږه، پلاسټک پې واچوه، پلاسټک تې راکاږه. او چې تریشر کله نیمه ګنټه کې درز روز غوبل انجوایمنټ خو نشته، هر سړی په خپل ډیری پسې نښتی دی چې زما دا دې مخکې تریشر کړی شي، زما د دې ډیری دې تریشنګ مخکې وکړی شي. خدایه پاکه، بیا زلالت. کله نا کله بني اسرائیلو هغو ته هم خلک خیرې شروع کړي چې د ظالم زامنو تیار منو سلوه بله راتله، تیار دسترخوان به ته اچولی کېدو. څه څه لعنت شوی په تاسو باندې چې تاسو له دغه چې کومه نعمتونه دي دغونه شکرې تاسو وکړه، چې لکه موږ له اوږې پکار دي، موږ له پیاز پکار دي، موږ چې کومه دی د شړشمو صبر راته پکار دي، کلمې هم پېراله شنې کړې، خدای هم غرق نه کا. هم هغه تیار چل ښه و که نه یار، موږ خواسیم تیار خواری یو. البته څو خبرې مې سره شیر کولې. تھینک یو ویری مچ، تھینک یو سو مچ. که څوک په دې چینل باندې نوی دی، چینل لایک کړئ، سبسکرایب کړئ، او بیل آئیکن ضرور پریس کړئ چې نور هم ګپې شپې دغه شان لګو. تھینک یو.